زوام چې د پښتنو د زرګونو کالو تاریخ عکاسی پکې کړی دا سایل سے وای چې چا په بلو ساون کړه او چا پکې سرونه خور چا په بلو ساون کړه او چا پکې سرونه خور سمره به وسیدا سمره زور دې په دې خاور کې او دا بیل خبره ده چې هیڅ مغون چک نک دا بیل خبره ده چې هیڅ مغون چک نک فکر د سپرلی اسی سم سور دې په دې خاور کې ډیر مننه سر موږ یو مرګره ده داغه د خلی یو خبره ده رسول خیمه کې اوسی حسین نومې ده هغه وای لکه هغه مشه کله ملاوی ګره دا دوه خبره هغه ما سره ډیر گئی وای نه میتن نه می وطن شته نه میتن نه می وطن شته ا نه می امید د کفن شته چې خخ پشمه اجی صاحب داسی بانی کې خیری مونږ بل خپل وطن آباد ان شاء الله بشته کو کې خیری ان شاء الله دا زلمی وځي خپل وطن ډیر مننه ډیر مننه تاسو